السلام علیکم ملګریو، سهار مو په خیر. سهار وختي دی او ډیره سخته یخنی ده او زه روان یم کارخانو له تاسو په لوجره کې موجود یم او دوندم دی نو سره جهانگیر خان هم ولاړ دی. ټیک شو، نو زه ورځم او په لاره کې تاسو ته ښیم د چې څنګه حالات دي، مطلب دوند چې کوم سچویشنز دي هغه به تاسو وګورئ. زه به تاسو بوزم ته فرنټیر روډه پورې، فرنټیر روډ پورې به زه په پیدل واک کوم، هغې نه بعد به زه ګاډی ته خیژم او هلته کې به زه خپل د فرسټ بلاک ختموم. صحیح ده که نه؟ نو ولګ کې را سره وای او دا خسته موسم را سره وګوري. جنگیر بھائی زه د نور علم، السلام علیکم. وای دعاګانې کوه. صحیح ده، ان شاء الله. ملګرو اوس زه تاسو ته ښیم، خپلې وزرې نه بهر راووتم او کتلی شو دوند. د شپې ډېر زیات دوند و، اوس خو بهرحال ګزاره وشوه. اوس نه څه فاصله کې خلک لیدلی شي، خو د شپې به تر نږدې زوی پورې مطلب چالس نه شو ښکارېدلی. نو اوس زه درومم واک کوو، داسې تقریبا څه 30-35 منټ مزل دی روډه پورې او زه ستا د حالت ښیم چې یاره مخ، یعنې زه په کومه لار ځم دا لار به ورته ټوله ښیم، تاسو ما سره وای. دا زمونږ ګاونډ دی، یو مخامخ کور دی او بدلاغه کور دی، دې سره درې څلور کورونه نور دي شاته، دا ټول زموږ ګاونډ کې راځي. دې سایډ له چې کومه لار تللې ده دې خو خشکي ده پټي دي. ملګرو زه چې څونه بهر راووتم نو تاسو کتلی شو دلته دوند نور هم زیات دی، مطلب تاسو خپله کتلی شو دې ځای پورې دوند نور هم سوا دی او مخامخ دلته کور دی، هغه هم پکې نشي ښکارې دی، روډ دی هغه هم بالکل پنا دی. او چې کله دوند نه نو دې خو هر څه صفا کلیر کتلی شي، کورونه وغیره، خو اوس تاسو کتلی شو چې بالکل د دوند له وجې څه هم نه ښکاري. ملګرو یخنی خو انسان زور کړی دی که نه؟ په داسې موسم کې موټر سایکل چلول ډېر زور غواړي، یخنی نه ده؟ ملګرو بس دا لیول دی تاسو کتلی شو، دا لار چې کوم ده بره دا پوخ روډ دی، مطلب فرنټیر روډ تللی دی او دا چې زه په کومه لار روان یم دا پیدل لاره ده او یو قسمه شارټ کټ لار ده فرنټیر روډ لږ اکثر چې بڑے لسو نو پتا لار باندې موږ په پیدل مزل کوو، کله چې موږ په ګاډي کې شو نو بیا موږ په هغه روډ باندې داسې بره خیجو. نو اوس ما سره ګاډی نشته د دې وجې نه زه داسې په پیدل دروم. دا هم یو مسلم آباد کالونی ورته یې مسلم آباد کالونی لار ده او دا چې کوم لار باندې اوس زه روان یم نو دا موږ چې کله هم باړې لسو یا موږ جام لسو نو موږ په دې لاره به پایدل باندې سفر کوو. ملګرو زه راجوړ شوم دا خوړ دی او مخامخ په خوړ کې دلته کې کرکټ ګراوند هم دی، خو دن له وجې اوس نشي لیدلی دلته کې کوم ماشومان دي یا ځوانان دي هغه کرکټ گیم کوي اکثر د مازدیګر یا د اتوار پورې چې کله اسکول نو چھٹی. نو بالکل دې ځای کې زه داسې ورسم اوس ښیې تاسو له نږدې نه هم ښیم. دا کتلی شو خوړ دی، کله چې باران وشي نو دلته اوبه هم ردرمي په دې خوړ کې. دا وهله کرکټ ګراوند، دا وګورو ملګرو دا د باران اوبو سره چې کوم دی دا ځینه تاسو ځمکه کتلی شو بالکل اوبو وړې ده او دا بالکل سپینه خاوره ده، خو د باران اوبو دا ځان سره بهولې ده.
کتل شو ملګرو دلته کې دا ونې بوټي ونې غټه غټه ونې دي نو ډېره ښه مزه کوي د مرغانو آواز هم پکې اورو په بس مونږ روډ ته هم نږدې اوس روډ خو دې ځای نه لیدلی نه شي خو جوخت دی ځکه چې دون دی ملګرو دا مخامخ روډ دی دا ټوله لاره ما کراس کړه انشاءالله بیا ویګه خیری په بل ویلاکی ملاقات کوو نو انشاءالله ملګرو بیا په بل ویلاکی ملاوی کوو الله پامان بای.